Piri archi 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 ya piri archi wa zar piri archi wa qurban piri archi narzamunga pirde narzamunga pirde hum narantul muridan lare num akhun zad piri archi sefar rahman lare narzamunga pirde narzamunga pirde hum narantul muridan lare num akhun zad piri archi sefar rahman lare narzamunga pirde num ya khwaja sefar rahman de tamam khalq tayan de جنم يا خواجة سيف الرحمن دي تمام خلق تايان دي زكالر أوبارا زكالر أوبر كفالكن عاشقا لري زكالر أوبر كفالكن عاشقا لري نرزمون غبير دي نرزمون غبير دي هم نرانتو المولدان لري نم أخون زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبير دي نرزمون غبيرا نرزمون غبيرا نرزمون غبير دي هم نرانتو المولدان لري نم أخون زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبيرا فيزاني خور مثل أفتاب دي مثل عنقا قخدن آيات دي الله يا فيزاني خور مثل أفتاب دي مثل عنقا قخدن آيات دي مثل عنقا قخدن آيات دي ننتجليات خوروار الأكبار لري نم أخن زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبيرا نرزمون غبير دي هم نرانتو المولدان لري نم أخن زاداوي نم أخن زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبيرا بيري أرجي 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 يا بيري أرجي وزار بيري أرجي وقربان بيري أرجي نرزمون غبير دي نرزمون غبير دي هم نرانتو مولدان لري نم أخون زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبير دي يا هرز روز لي علماء دي شكواك نشتا أولياء دي الله الله يا هرز روز لي علماء دي شكواك نشتا أولياء دي يا شكواك نشتا أولياء دي زكاة ظاهرة وطبعتن كي أعلى شان لري نم أخون زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبير دي نرزمون غبير دي هم نرانتو المولدان لري نم أخون زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبير دي يا محسود الدهر يقينا دي شان رب بركة علما دي الله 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 يا محسود الدهر يقينا دي شان رب بركة علما دي لو يا مرتبة وي لو يا مرتبة عرب عجم كده إحسان لري نرزمون غبير دي نرزمون غبير دي هم نرانتو المولدان لري نم أخون زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبير دي بيري أرجي بيري أرجي بيري أرجي بيري أرجي بيري أرجي زار بيري أرجي قربان بيري أرجي قربان بيري أرجي بيري أرجي وي نم أخون زاد بيري أرجي سيف الرحمن لري نرزمون غبير دي يلوي حق برست شخصيت دي الله وركي معرفت دي يلوي حق برست شخصيت دي
الله ورکړې معرفت دې زکه مرکزونه دا علوم دا عرفان لري نم اخون زاد پیری ارچی سیف الرحمن لري در زمونږ پیر دې هم نران ټول موریدان لري نم اخون زاد پیری ارچی سیف الرحمن لري در زمونږ پیر دا ملاویږي په نصیب سوچي شته تور قریب الله یدا ملاویږي په نصیب سوچي شته تور قریب هغه څوک ورځي ولا چې هر څوک لکه ایمان لري هغه څوک ورځي ولا چې هر څوک لکه ایمان لري نم اخون زاد پیری ارچی سیف الرحمن لري در زمونږ پیر دې هم نران ټول موریدان لري نم اخون زاد پیری ارچی سیف الرحمن لري در زمونږ پیر یا ابن خادم ضیاء الرحمن ځان پرې سېزل لکه پروانه یا ابن خادم ضیاء الرحمن ځان پرې سېزل لکه پروانه مستق دې پېش کې دې بس عيشي جاویدان لري نم اخون زاد پیری ارچی سیف الرحمن لري در زمونږ پیر دې هم نران ټول موریدان لري نم اخون زاد پیری ارچی سیف الرحمن لري در زمونږ پیر دې پیری ارچی سر پیری ارچی قربان پیری ارچی وای در زمونږ پیر دې هم نران ټول موریدان لري نم اخون زاد پیری ارچی سیف الرحمن لري در زمونږ پیر دې